سلام. اوس هم د یوې بجې خبرونه. د کندهار پر خورابک ولسوالۍ باندې ډلییز بریدونه په شا وتنبول شول. د کندهار د امنیتي مسؤلینو په وینا په دې بریدونو کې چې تېره شپه ترسره شوي وي پاکستاني جنګیالي وژل شوي او 4 نور یې ټپیان دي. د سرچینې په وینا په دې لړ کې 7 نور پاکستاني جنګیالي نیول شوي او افغان ځواکونو ته پکې زیان نه دی اوښتی. له دې سره سم د بلخ په چمتال ولسوالۍ کې د څارګر ملي ادارې په مخایزو عملیاتو کې 10 طالبان ووژل شول. د څارګر ملي ادارې د خبرپاڼې له مخې په دې عملیاتو کې د یوې ډلې 6 نور غړي له یو شمېر وسلو او نور چاودونکو توکو سره یو ځای نیول شوي دي. د سرچینې په وینا دغې ډلې غوښتل پر مزار شریف او نورو ګاونډیو ولایتونو باندې ډله ییز بریدونه ترسره کړي، خو تر هغې مخکې یاده ډله له منځه یوړل شوه. ملي دفاع وزارت ادعا کوي چې د افغان ځواکونو په تازه عملیاتو کې د دولت 110 وسلوال مخالفین وژل شوي او 15 نورې ټپیان دي. په دې عملیاتو کې چې په تېرو 40 ساعتونو کې د غزني، ارزګان، باغلان او بلخ ولایتونو په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي، د یادې ډلې 3 نور غړي نیول شوي او د دوی یو شمېر پټنځایونه هم له منځه تللي دي. د ملي دفاع وزارت په خبرپاڼه کې په دې اړه چې آیا په دې عملیاتو کې افغان ځواکونو ته زیان اوښتی او که نه څه نه دي ویل شوي. د باغلان د مرکزي باغلان ولسوالۍ د نعمت تپې پوستې محاصره ماته او پکې شته پوځیان وژغورل شول. دغه پوسته له 14 ورځو راهیسې د طالبانو تر کلابندۍ لاندې وه چې د 5 ورځنیو عملیاتو په پایله کې 13 ورځ یا د محاصره ماته او پکې شته پوځیان وژغورل شول. د باغلان امنیه قمندان وایي په دې عملیاتو کې 14 طالبان وژل شوي، 19 یې ټپیان او یو بل یې نیول شوی دی. د یوه سناتور ورور په غزني کې د یوه ټرافیک د وهلو په تور ونیول شو. د غزني امنیه قمندان فرید احمد مشعل وایي دغه کس چې میوند نومیږي 2 ورځې مخکې په غزني ښار کې یو ټرافیک وهلی و چې بالاخره 13 ورځ د پولیسو له لوري نیول شوی دی. نوموړي په دې اړه چې تورن کس د کوم سناتور ورور دی څه نه دی ویلي. د یو بل خبر له مخې د دغه ولایت په زنخان ولسوالۍ کې 2 ماین ښخوونکي هم د پولیسو له لوري نیول شوي دي. او ملګرو ملتونو د ننګرهار په مرکز کې د کرکټ په یو لوبغالي کې شوي خونړي بریدونه په کرکه وغندل. په افغانستان کې دغې ټولنې استازي یاد برید یو وحشیانه عمل بللی او زیاته کړې ده چې هغه کسان چې د دغه برید مسؤلیت لري باید محکمې ته د حساب لپاره راوکاږل شي. د نوموړي په وینا په داسې حال کې چې افغانان د سولې په لټه کې دي، موږ باید داسې بریدونو ته اجازه ورنه کړو چې د جګړې پای ته رسولو لپاره د ټولیزو هڅو د پرمختګ مخه نیسي. د ننګرهار په مرکز کې د کرکټ په یو لوبغالي کې د 2 شپې وړاندې خونړیو بریدونو کې 8 کسان وژل شوي او څه باندې 50 نور ټپیان دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.